خدای په نامه په سلامونو مو هرکلی کوم. ستاسو پام راوړم د دې مهال خبرونو ته. خو په سر کې د څو مهمو خبرونو سرچکې. ارګ د پایلو په تمه دی. پاکستاني پوځ ته د وسپارل شوو ادرسونو لټه نه ده کړې. اقدامات عملی و قناعت بخش برای مردم و دولت افغانستان. پاکستان د بولدک لاره نه پرانیزي. په افغانستان کې د کلدارو ضد مبارزه درول غواړي. د دوی غوښتنې داسې غوښتنې وې چې هغه زموږ طرف ته د منلو وړ نه دي. یو سرتیر یې کیسه وکړه. په نادلي کې امریکایانو د طالبانو پر زندان برید کړی. صدای بام آمد با طالبات یک دو قدم پیشرفت گرفت. پر عملیاتو لور لگشتونه وصول. پر ننگرهار که حکومت لدایش نیولی سیمی پریشوده. او روسیه و امریکا پر څو ساعته خبری وکړي. په سوریه که د وسلوالو ډلو ترمنځ تفکیک کوي. دا هم بشپړ خبرونه. ویان سرور خیری. دا سنگیرل کیږي چې امریکایي ځواکونو د افغانستان په جګړې کې بیا ښکېلېږي. د غربي رسنیو او د افغان شنونکو په باور امریکا بیا لیواله سوی چې د تیرو کلونو په څیر د افغانستان په جګړې کې ښکېل شي. دفاع وزارت د امریکا د اوسنیو مرستو پوره خوش برشي. خو په کابل کې د امریکایي ځواکونه ویان وایي دوی په افغانستان کې د جنگي ماموریت د بیا پیلولو هوډ نه لري. باور دا دی چې افغانستان له لوړ امنیتي ګواښونو سره مخ دی. په ظاهر کې ناټو او امریکا هم دغه وضعیت درک کړی او عملاً یې د جګړې ډګر ته رادانګلي. اوس داسې انګیرل کیږي چې امریکایي ځواکونه په افغانستان کې د طالبانو او داعش پر وړاندې خپله جګړه پراخوي. پوځي کارپوهان وایي امریکا روان وضعیت په ښه توګه څاري او د خپلو ګټو په چوکاټ کې اقدامات کوي. یې داعش نوی بیرته موجودیت په افغانستان کې او د امریکایانو د هغې په ضد په سوریه او عراق او ځینې نورو نقطو د دنیا کې جګړه ګرمه ده. نو ګمان کوم چې همغه دلیل هم یو کېدای شي چې امریکایانو مینه پیدا کړې وي د داعش د وهلو لپاره بیرته جګړې ته داخل شي. د افغانستان دفاع وزارت منی چې امریکایي ځواکونه په هوایي او ځمکنۍ جګړه کې له دوی سره په ښه توګه مرسته کوي. هوایي قواوې هغوی زموږ سره کاملا مرسته کوي. کوم اهداف چې موږ ورته ورکو هغوی هغه اهداف له منځه وړي او قطعا منفي ځواب نه ورکوي. یعنی ټول وخت ځواب مثبت دی که هغه هم زموږ سره په هماهنګۍ کې هوایي بریدونه کوي او اجرا کوي. نور ځمکنۍ برخه کې زموږ سره په تعلیمي مرکزونو کې په مشورو کې په پلان ګزارۍ کې په دې کې زموږ سره مرسته کوي. د کورنیو چارو پخوانی وزیر وایي د جګړې ډګر ته د امریکا بیا راداخلېدو سره به جګړه نوره هم اوږده شي. نو پنځلسو کالو خو داسې تجربه را څرګنده کړې ده چې تر اوسه پورې په هماغه لوی قوت چې ما مخکې یاد کړل دوی راغلل وجنګېدل اما جګړه یې ختمه نه کړه. اوس هم فکر نه کوم. خو په کابل کې د امریکایي ځواکونو ویاند ویل دوی په افغانستان کې د جنګي ماموریت د بیا پیلولو هوډ نه لري. زه تاسو ته ویلی شم چې ناټو او امریکایي ځواکونه په افغانستان کې د جنګي ماموریت د بیا پیلولو تابع نه لري او نه یې هم په دې اړه کوم پلان نیولی دی. باور دا دی چې امریکا او ناټو په تیرو څوارلسو کلونو کې د طالبانو پر ضد خونړۍ جګړې وکړې خو د امنیت په برخه کې تر ډیره بې ګټې وې. ارګلا هم انتظار باسي چې پاکستان پر افغان امریکایي پوهنتون د برید په تړاو د ورسپارل شوو اسنادو سره سم اقدام وکړي. افغان حکومت په دغه برخه کې له پاکستانه د داسې عملي اقدام غوښتونکی دی چې افغان ولس او دوی ته د منلو وړ وي. پاکستان بیا یوازې افغان پولې ته څیرمه د عملیاتو خبر ورکړی دی. د تیرې چهارشنبې په ماښام په کابل کې پر افغان امریکایي پوهنتون له برید یوه ورځ وروسته افغان حکومت داسې اسناد پاکستان ته وسپارل چې دغه برید د ډیورن له کرښې هاخوا پلان شوی و او رهبري کېده.
پاکستان ته د افغان حکومت لوري د اسنادو لسپارلو درې ورځې وړي، خو لا هم ارک په دې برخه کې د وړاندې شو اسنادو سره سم د پاکستان عملی اقدام ته انتظار دی. ولسمشرۍ ماڼۍ وایي پاکستان باید په دغه برخه کې داسې عملی ګامونه پورته کړي چې افغانانو ته د منلو وي. به خواست ما اکنون اقدامات عملی و قناعت بخش برای مردم و دولت افغانستان می باشه. ای بخش از بحث کلان مبارزه بدون تفکیک و قید شرط علیه تمام گروه های تروریستی در منطقه می باشه. په همدی حال که در پاکستان پوز په یوه اعلامیه کې ویلی چې په دې تړاو د افغان حکومت د معلوماتو سره سم د افغانستان او پاکستان پولې ته څیرمه عملیات ترسره کړي، خو په دغه اعلامیه کې د عملیاتو د پایلو او د وسلوالو د وژلو په تړاو څه نه دي ویل شوي. د پاکستان د پوز مشر جنرال راحل شریف له افغان ولسمشر سره په ټلیفوني اړیکه کې ویلي وو چې چاته به اجازه ورنه کړي چې خاوره د افغانستان پر ضد وکاروي. پر افغان امریکایي پوهنتون وسلوال برید کې 14 تنه ووژل شول او له 500 زیات ټپیان شول چې ډیری یې محصلین وو. چارواکی عادی بولی خو ولس اختلافات په کتو راتلونکي وضعیت خطرناک ګڼي. ارګ او اجرایي ریاست د خپل منځي اختلافاتو حل په مخه غونډې پیل کړې او وړاندې اوس دریځونه هم نرم ښکاري، خو څیړونکي بیا د چارواکو اختلافات ژور ګڼي او په دې مخه یوازې د غونډې ترسره کول د ولس تیریستو په معنا بولي. کسی که در این زمینه غلط فهمی کرده باشه از همین جا برش اعلان میکنم که یک روز حکومت تقلبی را قبول نمیکنیم. یک روز از بیقانونی، از زورگویی، از تهدید خسته شدیم، زبان منطق، زبان قانون ارج میگذاریم. در تاکنی زنان روی پا وقت لند اختلافی خبری دولس مشروع جرای رئیس ترمنز اختلافاتان لطاکنی زنان روی را پیل شوی، خو له څه ځنډ وروسته یې په دې وروستیو کې یو ځل بیا زور اخیستی دی. اگر حوصله مندی را به معنای ضعف اراده قیاس کرده باشند، یا الله امتحان کنند. اگر تدبیر و حکمت به معنای فریب خوردن فکر کرده باشند، هر کسی که فکر کرده باشد، هر بازیگر سیاسی، یا الله ای گز و ای میدان. اوس چې د ولسمشر او اجرایي رئیس له وروستیو اختلافاتو څو اونۍ اوړي، د مرکچي او حالت سره کې نه تر سترګو کیږي. ارګ په دې اړه له خبرو کولو ډډه کوي، خو اجرایي ریاست یوازې ویلي چې په دې موخه ګډې ونیزې ناستې روانې دي. اختلافات ستر ښکاري، خو ظاهراً یې دواړه لوري عادي بولي. اختلاف د دې نه راواخلو، د صدارت خبره ده چې عبدالله غواړي دا حل کولای څه دی؟ نیسي حل کولای. بل اختلاف د حبیب الله کلکاني په سر باندې، دا اشرف غنی حل کولای سي؟ نیسي حل کولای. او همدارنګه د عطا نور په سر باندې اختلاف، زه فکر کوم چې اسانه نه ده، یوازې ولس غولي. دغه د دوی ترمنځ کم تاوتریختوالی چې روان دی، دا ملت تباه کوي. په اتلس ولایتو کې جنگ روان دی او دوی تر اوسه اوس په ارګ کې ناستې پر دې پرېکړه کوي چې کومې چوکۍ د دې کم داغه دي. په کابل ښار کې چې پایتخت دی، دلته وینه بهیږي او دوی تر اوسه په دې ناستې چې کومې چوکۍ کم ته ورسیږي. شنونکي دا د ولسمشر لپاره یو بل چانس ګڼي او له قانون پرته بیا جوړ جاړی د راتلونکي لپاره د خطر ستره پیلامه په ګوته کوي. که بیا هم دوی دې ته ټینګ وي چې د جانکیري د غوښتنې او د امریکا د غوښتنې پر اساس دوی دوام ورکوي، نو بیا مجبور دی چې د خپل ګډ شریک چې د ده سره په واک کې شریک دی، هغه مادې، هغه اصول چې د برمنګم په امضا او د دغه په امضا، د جانکیري په امضا باندې د دواړو ترمنځ توافق شوی دی، هغه ته تسلیم سي. هر هغه غوښتنه، هر هغه کړنه یا هر هغه فشار سي د اساسي قانون په نقص کې وي او یا هم د دې باعث وګرځي سي، ولسمشر بیا سیاسي مسلحت ته اړ کي، هغه باید ولسمشر په جدیت سره رد کړي. د اجرایي رئیس او ولسمشر ترمنځ وروسته له هغې د اختلافاتو مسله رابرسېره شوه چې عبدالله په ولسمشر نیوکې وکړې. عبدالله ویلي وو چې ولسمشر ورسره سلا مشوره نه کوي او نه یې هم د لیدو لپاره وخت ورکوي، خو ولسمشر په دې اړه نه غږېدل غوره بولي. پاکستان په چمن کې د دروازې بیا پرانیستلو لپاره څلور شرطونه وړاندې کړي دي. د کندهار ولایتي اداره دغه شرطونه په افغان خاوره کې لاسوهنه بولي. په افغانستان کې پر کالدارو بندیز لری کول یو له همدغو شرطونو بلل کیږي. نور حال په دې ریپورت کې. پاکستان د ډیورنډ د کرښې د دواړو غاړو پر افغانانو دروازه تړلې ده او نن لسمه ورځ ده چې دا چاره روانه ده. پاکستان د افغانانو له لورې د هغوی د بیرغ سوځولو په غوسه کړې دي او دا شرطونه هم ږدي چې پر پاکستاني کالدارو جي بندیز لیرې سي، پنجابي کارګرو ته جي اجازه ورکول سي او د بیرغ د سوځولو له امله د افغان دولت بخښنه وغواړي.
د کندهار مرستیال والی وای چې دا شرطونه نه منونکي او د پاکستان تشي بهانې دي. د دوی غوښتنې داسې غوښتنې وې چې هغه زموږ طرف ته د منلو وړ نه دي. وروستی ځل بیا په اسلام آباد کې زموږ لوی سفیر صاحب نن هم هلې ځلې کوي تر څو د ډیپلوماتیکو لارو څخه دغه ستونزه حل شي. شمسی وایي چې د پاکستان دا ډول حرکت د نړیوال قانون خلاف دی. د افغان صادراتو په وړاندې بهانه ده او که دا کار ته دوام ورکړي نو کېدای سي د دواړو دولتونو ترمنځ اړیکې نورې هم پیکه سي. ټول هغه اشخاص چې په غیر قانوني ډول بدون د اسناد څخه په هیواد کې فعالیت کوي دا غیر قانوني کار دی، او زموږ په مارکیټونو کې، زموږ په راکړه ورکړه کې زموږ کرنسی افغانۍ ده، او دا په ټول جهان کې هر هیواد په خپلو هیوادونو کې خپل آثار ته اجازه ورکوي. د پولي دواړو غاړو ته زرګونه افغانان بند پاتې دي او تر دې مهال افغان سوداګرو ته 600 میلیونه افغانۍ مالی زیان هم رسېدلی دي. د تیرو لسو ورځو راهیسې د انتظار پر مهال په دروازه کې 4 افغان ناروغانو ژوند هم د لاسه ورکړی دی. افغان او پاکستاني پلاوي 4 ځله ګډې غونډې وکړې خو بې نتیجې پای ته رسېدلې دي. دا مهال په پاکستان کې افغان سفیر هڅه کوي چې د ډیپلوماتیکو هڅو له لارې ستونزه حل کړي. احمد لودین، شمشاد نړیوال راډیو تلویزیون، کندهار. حکومت یې تکتیکي بولي. تېره شپه افغان ځواکونو د ننګرهار په هسکمینه، کوټ او اچین ولسوالیو کې له داعشه نیول سوې سیمې بیرته هغوی ته پرېښې دي. د چارې دولتي شورا ولسونو اندېښنې راپارولې دي، خو افغان چارواکي وایي له یو شمېر سیمو یې تکتیکي شاته کړی او ښایي دا چاره د داعش وسلوالو په زیان تمامه سي. له څه باندې یوې میاشتې راهیسې په یادو ولسوالیو کې د افغان ګډو ځواکونو له لورې د قهر سیلاب په نوم عملیات روان وه. نور حال زموږ د همکار عبداللطیف احساس په راپور کې. جګړه نه ده شوې، خو داعش وسلوالو د ننګرهار په دریو ولسوالیو کې بیرته هغه سیمې نیولې چې افغان سرتیرو د سر په بدل کې له داعش نیولې وو. ولایتي شورا د حکومت له لورې د سیمې پرېښودل د اندېښنې وړ بولي او له مرکزي حکومت غواړي چې دې ډلې ته نور د پرمختګ چانس ورنه کړي. د ننګرهار ولایتي شورا د مرکزی حکومت نه مونږ غوښتنه کوو چې دغه سیمې د داعش څخه دوباره ونیسي. که چېرته ونینیول شي نو داعش به دلته خپل فعالیت به کوي، ولسونه به تنګوي، او ځینې خلک پخوا د داعش څخه کډې شوی وي او ځینې به وس کیږي. که چېرته د داعش د فعالیت مخه ونینیول شي نو ولس مجبور دی یا به کډې کوي یا به د داعش سره ملګرتیا کوي. خو قومي مشران باور لري چې داعش ډله تر پخوا ډېره کمزورې شوې او که سر راپورته کړي وبه وژل شي او خپل هغه دغه جنگی مهارت نه په استفادې او دغه کوي دا په سوچ کې دي. یعنی فکر کوي چې دا یو مهارت دی، چې دا یو مهارت دی چې او دا حتی په دوربین نه ښکاري د پرې چې لږې وګورو چې راشي که نه چې پته ولګېږي چې دا لږ راښکاره شي. یعنې بېرته دغه سیمې چې کمې پرېښودل شوې په څومره وخت کې امکان شته چې ځواکونه یې ونیسي؟ په زرو د یو ساعت کې. داعش ډلې خپل لور ته د مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویلي، خو افغان چارواکي وایي دا ډله یې د عملیاتو پر مهال سخته ځپلې. د والي وایانه توله خوږیاڼي په خبره په یادو ولسوالیو کې د قهر سیلاب په نوم عملیات لا پای ته نه دي رسېدلي، خو یوازې په یو شمېر سیمو کې ځواکونو نظامي تکتیک ته په پام سره ځینې ځایونه پرېښي چې ښایي د وسلوالو په درنې مرګ ژوبلې تمام شي. یو مهال داعش لادرکه شوی وو، د دوی حضور هیڅ نه ښکاره کېدو، ولې په ځینو سیمو کې اندېښنې وې. ښایي چې په دغه تکتیک کې موږ یوه لویه لاسته راوړنه ولرو او داعش په ښه توګه له منځه یوسو. په یوه وار د ډېرو سیمو پرېښودل چې د سختو جګړو او سرتیرو د مرګ ژوبلې وروسته نیول شوي وو او تېره شپه بیرته داعش نیولي خلکو ته ډول ډول شکونه راولاړ کړي. ولایتي شورا خو آن وایي چې د داعش موجودیت یو شمېر چارواکو قومي مشرانو ته ښایي داتي سرچینې ګرځېدلي او د دوی پښتون کې خپلې ګټې ګوري، نو ځکه خو کله دا ډله مخکې او کله وروسته شي. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، ننګرهار. هاخوا ته په هلمند کې د امریکایي ځواکونو په برید کې وژل سوي خلک وپېژندل سول. د برید له ځای ایستل سوي ټپي سرتیری وایي دا برید د طالبانو پر زندان سوی چې د ملي اردو سرتیرو او پولیسو تر څنګ ملکي کسان هم پکښې ټپیان سوي دي. د ملي اردو سرتیری محمد نبی کیسه کوي.
په هلمند کې د امریکایانو د وړمې ورځې په برید کې رښتیا هم د طالبانو هغه زندان په نښه سوی و چې د ملي اردو او پولیس سرتیري پکې بندیان و. د تخار ولایت اوسیدونکی محمد نبی هم د دې زندان له بندیانو څخه دی چې په نادلي ولسوالۍ کې نه میاشتې تیرې کړې وې. بیا د طالبانو له لورې ژوندی نیول سوی و چې اوس ټپي دی. هغه ولسي خلکو ژغورلی دی او وایي په بمبار سوي زندان کې اووه د ملي اردو سرتیري، یوولس پولیس، اته تنه ملکیان او اته هم طالبان وژل سوي دي. محمد نبی هستیم از تخار. یک صدای بم آمد، با طالبات یک دو قدم پیش رفت گرفت و هم پولیس مرد. یک مامان دید دیگه ما قسم در سرک برامدیم. یک ملکی آمد موترسیکلکی بود برد کلینی نظامی. ما هفت نفر بودیم، پولیس هم یازده تا بود، بیست و شش تا نفر بودیم. محمد نبی وای یو طالب او یو ملکی وګړی هم له بمبار وروسته ژوندی پاتې دي. د څلرمې لیوا د دریم کنډک دا سرتیری وای له دې پرته طالبان نور پټ زندانونه هم لري چې څلور دېرش سرتیري یې پکې اچولي دي. د هغه ګمان دا دی چې نور بندي سرتیري په باباجي سیمه کې په یو کور کې ساتل کېږي. د هلمند چارواکو په لویه کې حکومت دا رد کړی و چې امریکایي الوتکو د طالبانو په زندان برید کړی، خو د محمد نبی په خبرو سره دا مسله روښانه سوه. خو طالبانو بیا دا منلی وه چې امریکایي ځواکونو د دوی زندان بمباري کړی و. هغوی بیا ویلي وه چې په برید کې د ملي اردو او پولیسو دوهویشت سرتیري وژل سوي وه. د ولایتي شورا غړي هم تاییدوي چې برید د طالبانو پر محبس سوی دی. د محبس زندانیان بندیان په شهادت رسیدلی دي او څو کسه وطني خلک هلته بندیان و هغه په شهادت رسیدلی دي. حکومت دا مطلق بېځایه ده. د زندانو موږ په معلومات پوره معلومات لرو. له دې وړاندې هم د امریکایي ځواکونو پر ړندو بمباریو پخواني ولسمشر کلکې نیوکې کړې وې. سردار محمد سروري، شمشاد رادیو تلویزیون، هلمند. له هلمند ځو پکتیا ته. جانخیلو ته طالبانو نه بلکې د حکومت په منځ کې یو شمیر کړیو سقوط ورکړ. د پکتیا ولایتي شورا وایي په حکومت کې یو شمیر داسې کړۍ موجود دي چې د هیواد د نورو ولایتونو د ولسوالیو د سقوط سره سم غواړي په پکتیا کې هم یو شمیر ولسوالۍ ته سقوط ورکړي. د ولایتي شورا غړي جانخیل د دسې ښکار بولي او له سرتیرو غواړي چې له هوایي ملاتړ پرته د ولسوالۍ د بیان لپاره جګړه ونه کړي. جانخیل د پکتیا هغه ولسوالۍ چې تیره شپه د حکومت له واکه ووته. ولایتي شورا وایي جانخیلو ته طالبانو نه بلکې د حکومت په دننه کې یو شمیر کړیو سقوط ورکړ او له ځینو یې آن مخکې اورېدلی و چې شمال کې ولسوالۍ سقوط کوي نو جانخیل دې هم سقوط شي. دا شورا غړي وایي جانخیلو د یوې دسیسې له مخې سقوط کړی او له هوایي ملاتړ پرته یې باید د امنیتي سرتیري د بیا نیولو لپاره جګړه پیل نه کړي. یو لړ کړۍ هم په دولت کې وې. هغوی غوښتل چې په افغانستان په نورو ولایتونو کې چې ولسوالۍ سقوط کېږي مخالفینو لاسته ولویږي، پکتیا کې دې هم یو ولسوالۍ د مخالفینو لاسته ولویږي او دا د دوی مفکورې وې او د دوی ناغړي وه. نو که د بیا دپاره هم د جانخیلو ولسوالۍ دوی هغه کوي بېرته ایجادوي په دې شکل نه، که په دې شکل ایجادوي زه که هر څومره مسؤلیت وي همدا اوس د همدې تلویزیون د لر نه په ټولو هغو سربازانو نیغه کوم چې جانخیلو ولسوالۍ ته یې په دې ډول انتقالوي باید لاړ نه شي. د پکتیا ولایتي اداره د جانخیلو سقوط یو تاکتیکي شاتک بولي، خو وایي چې امنیتي ځواکونه یې د بېرته نیولو لپاره چمتووالی نیسي. مرستیال والی عبدالولی صحی له مرکزی حکومت له دې کبله ګیلمن دی چې ولې د جانخیلو په جګړه کې د دوی هوایی ملاتړ ونه کړ. متاسفانه هوایي ځواک هغه څنګه چې باید په دې ځای کې حضور لرلی یا په دې عملیاتو کې باید موږ د امنیتي قوتونو سره دوی شرکت کړی وای. متاسفانه هغه لازم وخت کې د ضرورت په وخت کې ځواب نه دی ویلی. هاخوا وسلوالو طالبانو پر جانخیلو د بشپړ کنټرول تر څنګ ویلي چې 50 سرتیري وژلي، د سپکو او درنو وسلو تر څنګ یې له شلو ډیر پوځي وسایط هم غنیمت کړي دي. خو چارواکي بیا د 28 سرتیرو مرګ ژوبله مني او وایي چې تر اتیا و زیات افغان او بهراني وسلوال یې وژلي دي. حکمت نیازای، شمشاد تلویزیون، پکتیا. په اماراتو کې د افغانستان د خپلواکۍ اووه نویمه کلیزه ولمانځه سوه. په دغه لمانځغونډه کې
د افغان دولت د لوړپور چارواک ترڅنګ د عربي متحده اماراتو یو شمیر چارواکو هم ګډون کړی وو. و نوی کال وړاندې شاه غازی امان الله خان له انګریزي ښکېلاکه د افغانستان خپلواکي واخیسته او د انګریزانو هغه امپراتوري یې ماته کړه چې لمر پکې نه ډوبېده. د افغانستان د خپلواکۍ و نویمه کلیزه په متحده عربي اماراتو کې د افغانستان د جنرال قونسلګرۍ له لوري ولمانځل شوه. دغې لمانځغونډې ته له کابله هم دولتي چارواکي ورغلي وو او همداراز د متحده عربي اماراتو لوړپوړو دولتي چارواکو سربیره د ګڼ شمېر هیوادونو ډیپلوماتانو هم پکې ګډون کړی وو. په دغه غونډه کې د خپلواکۍ په تړاو د افغان ولسمشر محمد اشرف غني او اجرایه رئیس عبدالله عبدالله پیغامونه هم ولوستل شول. د غونډې په پای کې د افغان قونسلګرۍ له لوري د غونډې ګډونوالو ته ستاینلیکونه او مډالونه هم ورکړل شول. د افغانستان د خپلواکۍ ورځ د تیرو کلونو په پرتله سږ کال په کور دننه او بیرون د افغانانو له لوري په ښه توګه ولمانځل شوه چې ډیری دغو لمانځنو ولسي رنګ درلود. چین د افغان ځوانانو د پوهنیزې پراختیا لپاره سږ کال 250 سکالرشپونه په نظر کې لري. په کابل کې د چین سفارت په همدې تړاو اتیا افغان ځوانان د لوړو زده کړو په موخه چین ته لیږلي. لوړ زده کړو وزارت له چین وغوښتل چې په راتلونکو کې هم د دا ډول پروګرامونو له لارې افغان ځوانان د چین په معتبرو پوهنتونونو کې جذب کړي. دا رنګین پروګرام د دې ځوانانو لپاره جوړ شوی چې چین د لوړو زده کړو لپاره خپلو پوهنتونونو کې جذبوي. د ځوانانو شمیر اتیا تنو ته رسیږي چې د چین په بیلابیلو پوهنتونونو کې به د لیسانس، ماسټرۍ او ډکتورا تر کچې زده کړې وکړي. په کابل کې د چین سفیر وویل هیواد یې غواړي چې د افغانانو علمي کچه لوړه کړي او دوی ته د لوړو زده کړو چاره په چین کې برابره کړي. د چین دولت دې ته ډېره پاملرنه کړې ده. د سکالرشپونو کچه یې له پخوا څخه لوړه کړې ده. څه کال زه ډېر د خوشبینۍ احساس کوم چې زموږ له دولت څخه 250 سکالرشپونه ځانګړي شوي دي او زموږ پوهنتونونه او اقتصادي ادارو په افغانستان کې بیلابیلو ادارو ته له 250 ډېر سکالرشپونه وړاندې کړي دي. ځوانانو ته د چین له لوري په اقتصاد، سوداګرۍ، سیاست، ټکنالوژي او نورو برخو کې روزنه ورکول کېږي. د لوړو زده کړو وزارت مرستیال د چین له دې کار ستاینه وکړه خو له یاد هیواد یې وغوښتل چې دا پروګرامونه په راتلونکي کې هم وغځوي. هایر ایجوکیشن بادلی ډیمیج ان سپایت اف اور افورتس ات دی منستری اف لوړ از د کریډیری اغیزمنې شوې دي. هغه هڅې چې مونږ په لوړو زده کړو وزارت کې کړې دي مونږ فکر کوو چې اوس هم اوږدلار په مخ کې لرو چې د افغانستان د ځوان نسل د لوړو زده کړو لپاره زمینه برابره کړو. بدبختانه جګړو ډېر ژور اثرات پرېښي چې مونږ یې تر ډېر وخته قیمت پرې کوو. په چین کې د مال لسګونه ځوانان په لوړو زده کړو بوخت دي چې د دې ځوانانو په ورتګ سره به د غلطه د افغان زده کړیالانو شمېر نور هم لوړ شي. اقتصادي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم شرار لاستا و دا هم د دې مهال اقتصادي خبرونه. ډېر ژر به د چین او افغانستان ترمنځ د ریل ګاډي تګ راتک پیل شي. سوداګرۍ خونه وایي له دې سره به د دواړو هیوادونو صادرات او واردات پراخ او افغانان به د ترانزیت په برخه کې د ګاونډیو له احتیاجه خلاص شي. چین به د قرغیزستان او تاجکستان له لارې سوداګریز توکي مزار ښار ته لېږدوي او افغان سوداګر به خپل توکي په اسانۍ سره چین ته ترانزیت کړي. افغان حکومت د ګاونډیو پرته د ترانزیت په برخه کې بل لار پیدا کړه. په چین کې افغان او چینی چارواکو هوکړه کړې چې د قرغیزستان او تاجکستان له خاورې په تیرېدو به چین او افغانستان د ریل پټلۍ له لارې ونښلوي. د سوداګرۍ خونه وایي له دې لارې به یوازې د چین او افغانستان ترمنځ ترانزیت ته دوام ورکړي. د ریل پټلۍ ټولې چارې بشپړې شوي او د قرغیزستان او تاجکستان له لارې به چینی او افغان پانګوال سوداګریز توکي لېږدوي. تر دې وړاندې به افغان سوداګرو خپل توکي د پاکستان له لارې هیواد ته واردول چې په لارو کې به له ګڼو ستونزو سره مخ وو. چین اوس مهال د نړۍ ډېری هیوادونو ته صادرات لري او افغان پانګوال هم خپل ډېری مالونه له دغه هیواد واردوي. په 15 ولایتونو کې د میوو د پروسس او بسته‌بندۍ د 12 مرکزونو د جوړولو تړون له یو شرکت سره لاسلیک شو. پر دغه مرکزونو 2.6 میلیون ډالر لګښت راغلی چې هر ورځ به یو مرکز د 1 میټریک ټونه میوو ظرفیت ولري. په کابل کې د کرنیزو محصولات د بسته‌بندۍ او پروسس د 12 عملیاتي مرکزونو د جوړېدو تړون له یو خصوصي شرکت سره لاسلیک شو.
د کرنی وزارت وایي دغه مرکزونه د هیواد په 15 ولایتونو کې د منل شو او ستاندرد معیارونو سره سم جوړیږي چې 2.6 میلیونه ډالر لګښت پرې راځي. دغه وزارت وایي هر مرکز به په یوه ورځ کې شاوخوا 1 متریک ټنه میوه د منځلو وچولو او د محصولاتو د بسته‌بندۍ وړتیا لري. ظرفیت پروسس 7 تن میوه را در یک شبانه روز داره که ای شامل بخش های شستشو، خشک نمودن، درجه بندی و بسته بندی می باشه. د کرنی وزیر د محصولات راټولول، منزل، بسته بندی او په بهرنی مارکیټونو کې د محصولات لپاره بازار موندنه د یاد شرکت مهمه دندی بولی. نه تنها که شرکت موظف است که در زمینه ایجاد فروش محصولات باغداری با داقین کار کند، بلکه مارکیت های مناسب هم در داخل و هم در خارج کشور قسمی که در پروتکل عقد شده کار نماید. در شرکت مسئولین وای تراتلونکو 15 کلونو پوری به در پروسس لزاین و مدیریت، خدمات او در عملیات چارو مسئولیت پا غاره لری. در دغه شرکت مسئولین زیاتوی چی در افغان بزگر و محصولات پا اصری او میاری برنه تبدیل چی؟ زه ولایتونو که بدولس ولایتونو ولس مختلف ولس والیو که د کرنې اوبو لګولو مالداری وزارت د AMIP پروژې د لارې د آسیایی بانک په مالی مرست 2.6 میلیون رالو مالی مرسته باندې امار شوی چې د دې قرارداد په اساس با اگرویندس تر 15 کلونو پورې د یاد مراکزو مدیریت، خدمات او عملیاتي چارې مسئولیت به په غاړه ولري. د کرنې وزارت وایي له دې وړاندې هم د هیواد په وزنو کې د بڼوالۍ د محصولات د بسته‌بندۍ او پروسس کولو د 19 مرکزونو په جوړېدلو باندې توانېدلې دي. بهرني خبرونه تر لږ وروسته. بیا هم سلام لاست او دا هم د دې مهال بهرنی خبرونه. امریکا او روسیا تر څو ساعته خبرو وروسته د سوریې په اړه هوکړې ته ونه رسېدل. د امریکا او روسیې بهرنیو چارو وزیرانو تر خبرو وروسته وویل پر ځینو مهمو مسایلو سلا سوي، خو بشپړې هوکړې ته د رسېدو لپاره به په راتلونکو ورځو کې خبرې وکړي. امریکا او روسیا د سوریې په اړه پر نظامي همکاریو هوکړې ته ونه رسېدل. د امریکا بهرنیو چارو وزیر جان کیری له خپل روسي سیال سرګی لاروف سره په جنیوا کې له څو ساعته خبرو وروسته یوې خبري ناستې ته وویل د سوریې په اړه پر ځینو مسایلو سره سلا شوې، خو هوکړې ته نه دي رسېدلي. جان کیری دغې خبري ناستې ته وویل د سیمې د ثبات لپاره هر اړخیزو هوکړې ته اړتیا ده. د جان کیری په وینا د سوریې د جګړې په اړه یوې ګټورې او هر اړخیزو هوکړې ته د رسېدو لپاره به خپلو هڅو او خبرو ته دوام ورکړي. په ورته وخت کې د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف هم وویل په سوریه کې د تاوتریخوالي د پای ته رسولو لپاره پر مهمو مسایلو سلا شوي دي. د راپورونو له مخې د امریکا او روسیې نظامي او استخباراتي کارپوهان به په راتلونکو ورځو کې په سوریه کې له سخت دریځو اسلامپاله ډلو د هغو وسلوالو ډلو پر جلا کولو خبرې وکړي چې امریکا او عربي هیوادونه یې ملاتړ کوي. د یادونې وړ ده چې د روسیې او امریکا ترمنځ په دغو خبرو کې د سوریې د ولسمشر بشار الاسد په اړه د تونس پارلمان د ملي والي د حکومت طرح تصویب کړه. د دغه طرحې له مخې لومړی وزیر یوسف چاهد به د ملي والي د نوي حکومت مشري کوي. د تونس پارلمان کې دغه طرحه له 212 رایو څخه په 118 مثبتو رایو تصویب شوه. په ملي والي حکومت کې د تونس اسلام پاله، کیڼ اړخي او خپلواک ګوندونه ګډون لري. او دا هم د دې مهال سپورټي خبرونه. د افغانستان د فوټبال غوره لیګ سیالیو په درېیمه ورځ د موجهای امو لوبډلې د عقابان هندوکش لوبډلې ته 1-0 ماته ورکړه. د نن ورځې یوازینی ګول وهونکی لال پاچا تراخیل و چې د امو لوبډلې په ګټه په دویمه دقیقه کې ګول وهه. په پاتې ټول وخت کې بل هیڅ لوبغاړی ونه توانېده چې خپله لوبډله په ګول وهلو مخکې کړي. د نن ورځې غوره لوبغاړی د امو لوبډلې په ترکیب کې د ملي لوبډلې لوبیدونکی لوبغاړی محبوب کاکړ وټاکل شو.
وقابان هندوکش د سیلې شپېته سلنه او موجهای امو څلوېښت سلنه توپ په خپلو پښو کې ولوباو. امو لوبډله په تیر پړاو کې په څلورم ځای او د وقابان هندوکش لوبډله په دیارلسو څلور نویم کال د غورلیګ سیلیو دویم مقام ګټونکي وه. د افغانستان د فوټبال غورلیګ سیلیو د پنځم پړاو په تیره لوبه کې د طوفان هریرود لوبډلې شاهین اسماعیل لوبډلې ته 2-0 ماته ورکړې وه او د همدغو سیلیو په دوام به سبا د میوند اتلان او د باسین څپې لوبډلې سره سیلی وکړي. د افغانستان د کورنی کرکټ د دوه ورځنیو سیلیو لومړۍ دوه لوبې پرته له ګټې پای ته ورسېدې. لومړۍ لوبه چې د غازی امان الله خان کرکټ لوبغالي کې پرون پیل شوې وه، کاپیسا لوبډلې د ټاس په ګټلو لومړۍ توپوهنه غوره کړه. کاپیسا په لومړۍ پاړۍ کې 116 او دویمه پاړۍ کې 111 منډې وکړې. د ننګرهار ولایتي لوبډلې په ځواب کې یوازې په یوه پاړۍ کې 233 منډې وکړې. په دویمه پاړۍ کې ننګرهار لوبډله وړاندې تر دې چې د 15 منډو هدف پوره کړي دویمه ورځ پای ته ورسېده او لوبه ډرا اعلان شوه. د لوبې غوره لوبغاړی د ننګرهار لوبډلې لوبغاړی زمیر خان وټاکل شو چې په دواړو پاړیو کې 2 لوبغاړي وسوځول او 46 منډې وکړې. همدارنګه ضیاءالحق د کاپیسا لپاره په دواړو پاړیو کې 16 منډې وکړې او راشد ارمان د ننګرهار په ګټه 15 لوبغاړي وسوځول. د سیالۍ 2 پوینټونه ننګرهار او 3 پوینټونه د کاپیسا لوبډلې واخیستل. د دغو سیالیو دویمه لوبه په خوست لوبغالي کې د کونړ او خوست ترمنځ پرته له نتیجې پای ته ورسېده. خوست په لومړۍ پاړۍ کې 215 او په دویمه پاړۍ کې 249 منډې وکړې. د کونړ لوبډلې په ځواب کې په لومړۍ پاړۍ کې 209 منډې او په دویمه پاړۍ کې د څلور لوبغاړو په سوځېدو 111 منډې وکړې. د لوبې غوره لوبغاړی د خوست لوبډلې لوبغاړی شهیدالله وټاکل شو. د سیالۍ 2 پوینټونه د کونړ او 3 پوینټونه د خوست لوبډلې واخیستل. د خپلو ټولو همکارانو څخه په مننې سره دا و تر دې مهاله زموږ خبرونه ستاسو له متیا څخه مننه. تر بیا د الله په امان.